اني رحيم السلام عليكم تاسو ګورې خیبر نیوز یم محمد وسیم وړاندې کوم سر خبرونه انصاف سرکار د منی بجټ پیش کولو فیصله کړي د سلسله کې نن د وفاقي کابینه اجلاس کیږي غونډه کې با د منی بجټ جایزه خستلې شي د کابینه د منځوره ورستو با مالیاتي بل په قومي سملې کې پیش کیږي بجټ تجاویز کې په موبایل فون پورتا یوش سیزونو او خوراکونو باندې د ټیکس شرا سیوا کولو ذکر شوی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد پینڈے کی میڈیا سرا خبری کڑی وائی چی ڈیم فنڈ پا سلسلہ کی دا ریلوے پا ہر یو ٹکٹ باندے وا یو روپے ٹیکس لگو ریلوے محکمہ دو سلویخ عرب روپو خسارہ کی روانہ دا راتلون کے کال کے بدا خسارہ ختم شی احتساب عدالت کی دمیا نواز شریف خلاف العزیز یا سٹیل مل ریفرنس سماعت کی گی دا استغاثہ گواہ واجد ضیا باندی دا خواجہ حارث جرح جاری دا خواجہ حارث د واجد ضیا نه پوښتنه کړې چې کله والیم 10 سپریم کورٹ کې جمع کېدو نو هغه سیل شوده و واجد ضیا ویلي چې نه هغه سیل شوی نه و د آمدن سیوا اساسي جوړولو کیس نیب خیبر پختونخوا انجینیر امیر مقام ته جواب نه ورکولو باندې نوټس جاری کړی امیر مقام باندې اسلام آباد پیښور او لاهور کې د قیمتي جائیداد لرلو او د کرپشن په ذریعه د پیسې جوړولو الزام دی سربراہ پاک فضائیہ ایئر مارشل مجاہد انور خان تا دا ترکی اعلی فوجی اعزاز لیجن آف میرٹ ایوارڈ ورکڑے شوے دے لڑکی انکرا ترک فوجی ہیڈ کوارٹر کی پروقار تقریب شوے چرتچی مجاہد انور خان تا دغا اعزاز ورکڑے شوے دا ترکی خارجہ وزیر مولود چاوس اوغلو دورہ پاکستان پا سلسلہ کی ننش پا اسلام آباد ترہ رسی خاغل اوغلو با دا پاکستانی ہم منصب سامی مدخوریشی وزیر اعظم عمران خان او صدر مملکت سرام ملاقاتو نکوی ترک وزیر خارجہ با نوی پاکستانی قیادت تا دا ترک صدر اہم پیغام رسوی وزیر اعظم عمران خان د استخباراتي ادارې ISI د هډکوارټرز دوره کړي آرمی چیف او ڈی جی ISI د وزیر اعظم هرکلی کړي وزیر اعظم ته په سټریټیجک انټیلیجنس او قومي سلامتیا باندې بریفینګ ورکړي وزیر اعظم ویلي چې ISI د ملک لومبه دفاعي لائن دی خان سے په یادګاری شهدا ګلونه یخي او فاتحه خواني کړي د بیگم کلثوم نواز مړې پاکستان ته راوړو په سلسله کې شهباز شریف لندن ته رسېدلې هلته میډیا سره خبرې کړې ویلې دي چې کلثوم نواز بادرای سره د حالاتو د جبر مقابله کړې میا نواز شریف او مریم نواز ته انصاف میلاوېدل پکار دي تر اوسه احتساب عدالت کې په نواز شریف د کرپشن هیڅ جرم نه دی ثابت شوی ریجنٹ پارک لندن کی نند ماسپخین دل مانزن پس دا بیگم کلثوم نواز جنازے منز ادا کی گی دے سلسلہ کی ریجنٹ پارک کی انتظامات مکمل شوی دا جنازے دا مانزن پس با حسن و حسین نواز شہباز شریف اساق ڈار او پا لندن کی مقیم پاکستانی کمیونٹی با پا جنازے کی شرکت کوی دا جنازے ورستو با دا کلثوم نواز مڑے ہترو ائرپورٹ نا پاکستان تا روانی گی د بیگم کلثوم نواز د مړینې له وجې د پارلیمان مشترکه اجلاس د ګل ورځې پورې ملتوي کړی شوی صدر مملکت عارف الوی با په اول ځل جاینټ سیشن ته وینا کوي صدر با په خپل خطاب کې حکومت ته ګایډ لاین ورکوي مشترکه اجلاس کې با عسکري قیادت گورنران او غیر ملکی سفیران ګډون کوي وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار خان افریدی دا ایویٹی چینلز دورے پر محال ویلی چی ملک نہ دا مافیا خاتمہ کولی شی او دا لویو لویو مگر مچانو خلاف با کاروائے جاری ساتلی شی شہریار خان وائی چی تیر حکمرانانو دا ریاست پزے خپل ذاتی مفادات مقدم ساتلیو تحریک انصاف با دا خپل منشور مطابق دا ملک مفاداتو کی فیصلے کوی کوہاٹ درنگ حادثہ کی پہک رسیدلی کسان تیر اورس خاورو تسپار علی شوی وزلہ شانگلہ او بنیر کی نن ہم فضا غم جندا خلق دمڑو شوی مزدورانو لاسنیویل راجی او پدے خبرہ افسوس سرگندوی چی در روزگار در نشوالی لوجی در دغی علاقو کلی زوانان در کوئلے پا درنگونو کی سکارو شول با
برادر کی د پلانټ فار پاکستان مهم لپاره راوړل شوی په زرګونو بوټي د محکمه تعلیم دفتر کې وچ شوی او ځای شوی محکمه تعلیم زنانه دفتر والا دغه بوټي په نالو کې اچولی او په خپل غفلت باندې د پردې اچولو کوشش کړی بین الاقوامی اداره صحت WHO په دنیا کې د کینسر مرض په خورېدو باندې تشویش څرګند کړی اداره وایي چې هر کال 9 میلیون نه زیات خلک د کینسر د مرض له وجې مري د پیپلو کینسر له وجې د ټولو نه زیات مرګونه کیږي په دویم نمبر د زنانو د سینې کینسر دی کوم چې جانلیوا بیماری ده بین الاقوامی توانایي ایجنسۍ ته ایران ویلي چې موږ د نیوکلیر ډیل تحت د یورینیم افزودګي ودرولي اوس په کار ده چې موږ ته هم په جواب کې فایده راکړی شي ګنې دا بې فایدې له وزنامې هیڅ ضرورت نه لرو او افغان چیف ایگزیکٹیو ډاکټر عبدالله عبدالله په طالبانو غږ کړی چې د ترهګرو سره دې خپلې اړیکې ماتې کړي او د سیاسي عمل برخه دې جوړه شي غیر ملکي خبری ادارې سره انټرویو کې ډاکټر عبدالله د غزنی د سقوط وجه د انټیلیجنس ناکامي او خپل منی بجټ وړاندې کولو فیصله کړي د ذرایعو مطابق پی ټی آی حکومت با مختلف سیزنو باندې ټیکس کې اضافه کوي چې ورسره به د 400 مختلف سیزنو قیمتونه ګران شي د ذرایعو مطابق وفاقي حکومت په بجټ او تجارتي خسارو قابو موندلو لپاره په بجټ کې د ترمیم فیصله کړې ده حکومت مختلف ټیکسونو کې د اضافې د لارې 800 ارب روپۍ اضافي ریوینیو حاصلولو هدف مقرر کړی مسلم لیگ نون حکومت کې هغه خلکو ته د انکم ټیکس نه استثنا حاصله وه چا د چا سالانه ګټه چې 2,00,000 روپۍ وه په نوي بجټ کې هغه خلکو نه ټیکس اخستو تجویز ورکړی شوی د چا آمدن چې 800,000 روپو نه سیوا وي یعنی اوس به هغه تنخوادار هم انکم ټیکس ورکوي د چا تنخوا چې د 60,000 روپو نه زیاته وي وفاقي حکومت په ټولو درآمدي سیزنو 1% ریګولر ډیوټي سیوا کولو هم فیصله کړې ده چې ورسره به موبایل فونز په شمول بهر ملک نه درآمد کیدونکي زیاتره سیزونه ګران شي دې سره سره مرکزی حکومت ترقیاتي بجټ کې هم د کمی فیصله کړې ده د وفاقي کابینې د غونډې متعلق په تفصیلاتو لپاره زموږ همکار عظیم صدیقی په لاین دی عظیم صدیقی صاحب تفصیلات را سره شریک کړئ وفاقي کابینې په غونډه کې آیا صرف او صرف دغه د ګرانې خبرې به کیږي که نه په ایجنډا باندې نور هم څه شامل دي خبرې خو نور هم دي خو ټول نه مخکې خو خپل مینهوال دا مخکې د 11 بجې وخت مقرر کړی خو اوس چونکې ملاقات تاسو ته وخت ورکړی شوی د مخامخ تاسو ګاډي کتی شئ پرایم منسٹر آفس کې وزیر اعظم عمران خان سره مختلف ادارو مختلف خلکو بریفنګ روان دی الله چې دا مخکې نه سکیجول نو هغوی په دې کې بدلون رانوست اوس 2 بجې به کابینې میټنګ کیږي پرایم منسٹر آفس کې 250 ارب روپو د نوي وسایل ګوري چې موږ ته ملاو شي یو خدا دا چې درآمدی ډیوټي چې کم دا مختلف امپورټډ اشیا موږ سیزونه چې بهر نه غواړو اضافي کسٹم ډیوټي 1% باغې باندې لګي نو دې سره د دوی دا چې کم پروګرام دی 450 ارب روپو دوی وایي چې موږ ته به نوي وسایل ملاو شي بلخوا پی ایس ڈی پی پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کم چدا عوامی خیگڑ پروگرام وی پدے کے صوبوں کے سنگد اوبو اسپتالوں یا نور سڑکوں منصوبے وی نو آغا روان کال دا پارا مالیاتی کال 2018-19 دا پارا تیر حکومت مقرر کرو یو زر دیش ارب روپے آگے کے با دئی سلور سوا ارب روپے کبھی راولی نو دا سے دیتا اتنیم سوا ارب روپو نوی وسائل به ملاو شی نو تلخوادار طبقہ چکم دا آگے کے دا ٹیکس حوالے سرا سنگا چتا سوا پرم دینا مخ کے ہوئے دو مئی کے چکم ایکٹ راغلو پخوانی وزیر اعظم شاہد خاکان عباسی اعلان کرو چے 800,000 روپے مخ کے ہو چے دچا آمدن دا کال آگے باندے آگے تا استثناء وا دئی 200,000 روپے او ک چے 100,000 روپے دچا تنخواہ دا آگے باندے اس قسم با ٹیکس نہ لگی اس دوبارہ زور قانون برازی 800,000 روپے پورے دچا تنخواہ با آگے باندے با ٹیکس لگی 200,000 روپے والا سلسلہ با ختم شی وزارت کیڈ اسلام آباد دا پارا چے اسلام آباد اسپتالونا سکولونا عدالتونا
دا کے ڈپارٹمنٹ ہو نو آغا دل ختم کو نن باضابطہ توگا باندھ میں داغے منظوری برکلے کی گی نیوی ایکٹ تے 1961 آگے کے ترمیم بہمرا والی ہو آگے سرا سرا چیئرمین سرمایہ کاری بورڈ چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ دا آگے تقرری با ہم راضی بجٹ خسارہ کم چے تقریباً پاؤ کم 15% دا 5% پورے با ددئی پروگرام دا دے مونگا آگے پورے دئی بوزو غیر منقولہ جائیداد غیر منقولہ جائیداد با ہم دئی ٹیکس نیٹ کے راولی پنیر سگریٹ شیمپو کریمونا اور نور غٹ گاڑی چکم دی آگے باندھے 1% ڈیوٹی سنگا چمنگا ہوئے اور زن سیزونا دا سی دی چے آگے باندھے با زیادہ ڈیوٹی دئی لگئی چے آگے حوصلہ شکنیو کی چے امپورٹ بل چکم پاکستان دے آگا کب شی پاکستان تکم زیان رسی زر مبادلہ کے آگا ورتو نرسی وسیم ڈیر مننا عظیم صدیقی تاسو موږ له تفصیلات راکول په وفاقی کابینه غونډه چې کم دی نو هغه به یو ګنټه دوه بعد شروع کیږي په هغې کې یو خو دغه ده چې د نوي تقرریانو متعلق په اهم فیصلې کیږي او بل طرف ته په کومه طریقه باندې د ټیکس په مت کې چې کم پیسه ده هغه سیوا کړی شي په دغې حواله باندې به مهمې فیصلې کیږي د ورکړی دا ایس پی آر مطابق د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا او ڈی جی آئی سائی د وزیر اعظم استقبال کړي په دغه موقع وزیر اعظم د شهدا په یادگار د ګلونو صادر غوړولې فاتحه خوانی کړي دا د پاک فوج ترجمان ادارې ایس پی آر مطابق وزیر اعظم عمران خان تا سټریټیجک انټیلیجنس نیشنل سیکیورټی په چارو تفصیلی بریفنګ ورکړی شوی وزیر اعظم د دهشتګردۍ خلاف جنگ او د قومي سلامتیا په حق لا د ایس آئی د کردار ستاینه کړي دا په دغه موقع وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې ایس آئی زمونږ اوړومبه دفاعي لائن دی ایس آئی د دنیا د ټولو نه بهترین انټیلیجنس ایجنسو کې شمیرلې شي وزیر اعظم عمران خان دا هم ویلي دي چې حکومت اولس مسلح افواج د انټیلیجنس ادارو سره کلک ولاړ دي د دی امیر بھاشا ڈیم پری کوالیفیکیشن مرحله شروع شوی دا او دی لړکی د نړیوال کمپنو ٹینڈرز جمع کول هم شروع کړی دی د واپډا ترجمان لخوا جاری شوی یو بیان کې ویلي شوی دی چې دی امیر بھاشا ڈیم د پری کوالیفیکیشن مرحله آغاز شوی دی لړکی 15 جائنٹ وینچرز خپل بیڈز جمع کړی دی ترجمان زیاته کړی دا چې د پری کوالیفیکیشن بیڈز جاج د قانون او د قاعده مطابق کولی شي د یادونې وړ ده چې د چیف جسټس میا ثاقب نثار لخوا د دی امیر بھاشا ډیم تعمیر لپاره د فنډ اعلان شوی و چې پکې خلکو په لویه شمېره کې په ډیم جوړولو لپاره چندې ورکول شروع کړي دي 100 ورځې وړاندې د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا هم چیف جسټس سره د ملاقات په موقع د ډیم فنډ لپاره 1.6 کروڑ روپو چیک ورکړی و وزیر ریلوے شیخ رشید احمد په پینډای کې میډیا سره خبرې کړې ویلي دي چې ډیم پند په سلسله کې د ریلوے په هر یو ټیکټ باندې با 1 روپۍ ټیکس لګاو ریلوے محکمه 240 اربا روپۍ په خساره کې روانه ده راتلونکي کال به دا خساره ختم کړي شي ہمارے کوئی 1.5 لاکھ پسنجر راؤنڈ اباؤٹ ڈیلی ہیں جی سو اگر 1 روپیہ لگ جائے گا تو کوئی قیامت آ جائے گی آپ دیکھیں آپ میرے مجھے کئی لوگوں نے فون کیا جی آپ نے 5 روپے کیوں نہیں کیے میں سوشل میڈیا نہیں دیکھتا نہ میں نے کبھی ٹویٹ کیا ہے لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں یہ بہت معمولی قیمت ہے اگر ہم قوم کو سہولت دیں تو وہ 5 روپے بھی دینے کے لیے تیار ہیں ہم صرف 1 روپیہ مانگ رہے ہیں ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے اور جناب چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اور وزیر اعظم نے جو قدم اٹھایا اس سے لوگوں میں جذبات ابھرے ہیں لوگوں میں یہ تاثر پیدا ہوا ہے کہ یار ہمارا بھی ہمیں بھی اپنا شیئر ڈالنا ہے د داخله امور وزیر مملکت شهریار افریدی د ای وی ټی چینل دوره کړی په دې موقع هغه د خیبر نیوز سنټرل نیوز روم دوره هم کړی دا خصوصي خبرو کې ویلي دي چې ای وی ټی چینل زما کور دی او زما تربیت کې د ای وی ټی چینل ډیر غټ لاس دی شهریار افریدی دا هم ویلي دي چې څومره هم با سره کسان دي چې قبضه مافیا دا او کرپشن کوي یو پکې هم نه بچ کیږي که هغه په ادارو کې وي او که بهر ټول نن پہلا ډیر شکریہ زدی اللہ ډیر شکر ادا کوم چې زنن بیا خپل کور لرا غلیم ز چې چې ته ویلاډیم اف ټیک سرا د ما روحانی تعلق تا اوور ال د الله فضل نه بعد مور پلار تربیت نه بعد د ما چې کوم ګرومینګ شوه په دغه کور کې شوه دا یاد ساتو کله چې ذاتی مفادات اہمیت اختیار کی نو ملکی مفادات بنې سعودي کی بدقسمتی دا چې کله زمونږ جان او مال خبر راشي اخته مو ډیر
هر لیول لزو ډېر بچت ټپڼې وایو جرګه مرکه ټانه کچره دښمنی هر څه کو خو چې کله دې هغه ملک چې کوم مور ده د ریاست خبره راشي اخ کې بیا مو سوچ بدل شي بیا چې را داسې ویلې ونه شو دا داسې ویلې ونه شو خبره داسې ده چې ټولو نه امپورټنټ خبره ده چې نن د پاکستان چې کوم لیول باندې ده ولی ویلاړ ده نن پاکستان ټول اقوام عالم کې هغه عزت ولی نشته چې کوم اول و 1960 په اشرې کې او نن د پاکستان مفادات باندې سعودي بازی ولی شروع ده نن غریب سر غریب سړی له صفات څخه نه اوبو نه ملاویږي او یو نام نهاد بدماش دی ریاست کې نن ریاست جوړ کړی په ځمکو م قبضې کوي په ادارو م قبضې کوي یعنی زه ټولو نه پهله هغه خلک ګنهګار ګڼم چې څوک په سی ڈی اے کې په اسلام آباد پولیس کې په ډسټرکټ اډمنسٹریشن کې چې دغو ظالمانو سره په مل کر د ریاست په ځمکه قبضه وکړه او بیا هغې باندې محلات جوړ شو د ماضي کوم افسرانو هغې باندې پورا پروب شروع ده جلد بازی کی نه کوو پورا سوچ ویلې یاد ساتو که چېرته دا غیر قانونی عمل وای نو سپریم کورٹ ډېر پرو ایکټیو ده هائی کورٹ اسلام آباد ډېر پرو ایکټیو ده پنڈی هائی کورٹ هم هغې باوجود پورا پاکستان کې یو پازیټیو میسج لاړ ده اسلام آباد کې خبره دادا ټول نه امپورټنټ خبره چې هغه خلک ما د تاسو له شروع کړه چې ادارو کې چې کوم خلک دي چې هغه غټ ګنهګاران دي نو انشاء الله بیزن الله دا ډرایو چې شروع شو نن به تاسو پرونم یو شاپنګ مال نن یو بل ریسټورانټ اوس پرچا ور روان یو ټول نه غټ ټارګټ څوک د غریبان نه مزدور کار نه د غټ غټ مگر مچان چې دي دا به چې ما کواټ کې کله الیکشن کې خبره کوله او خلکو به ټوکې کولې نو انشاء الله یاد ساتو اوس د غټ غټ بلاګان چې کوم په اسلام آباد کې ناست دي چې د کوم مافیا ده دا به تزیه برج جوړوم که خیر سی ڈی اے کې که خلک دی پر بر دی دے پاره وو لګول شو چې هغه ایک حکمرانو جیبونه ډکی کده لاندې نه ونی سب برا پره په اسلام آباد پولیس کې خلک خپل من پسند لګول شو پیسو دے پاره او یا په ڈسٹرکٹ اډمنسٹریشن کې نو آشه اوس ختم شو انشاءالله.